أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزل بیا خپلو گرانو کتونکو ته هر کله وایم او زتا سو ډیر ډیر مننه کوم ستا سو مودغه پروګراماتو ته خې طریقې سره توجه وکئ او دغه پروګراماتو نه خروغه فائدہ حاصل کړئ گرانو کتونکو میزل بیا عقایدو لڅنګ تاسو په خدمت کې حاضر شوی یو تر شی پروګراماتو کې مخبل ګران کار په حجت الاسلام والمسلمین ډاکټر حسن مشتبه سره د امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف وجود باندې او غ امامت باندې مخبرې اترې کولې او مو سره ټیم په تر رسیدو او وخت مو سره په تر رسیدو او سبب غیبت باندې مختلف خبرې اترې وکوم خو وخت مو ته اجازه نه راکول او غوړو دې پروګرام کې هغه سره نور هم خروغه غنه خروغه فائدہ حاصل کو رسو گرانو کتن کو څنګه مو خروغه فائدہ حاصل کو ډاکټر صاحب تاسو ته سلام عرض کوم خوش آمدید وایم ډیر مننه جی وعلیکم السلام ډاکټر صاحب کڅنګ ته شی پروگرام کې تاسو ډیره ښه طریقې سره مو گرانو کتن کو ته د امام زمان اجل الله تعالی فرجه شریف امامت وجود باندې او غ باندې کوم نور سوالات او غ باندې تاسو ډیره ښه طریقې سره مو گرانو کتن کو ته جوابات ورکړی وو او مو سره وخت پته رسیدي او خبرې مو د امام کوم نائبان وغو باندې کولې نو غوړو دی پروګرام کې تاسو یو ځل بیا مو ګرانو کتونکو ته د حکم ذکر دی غو کې چې مو ګرانو کتونکو پوه شي جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واصحابه المنتجبين واللعن دائم على اعدائهم اجمعين من الان الى لقاء يوم الدين ز تاسو ته خپل ګرانو کتونکو ته سلام عرض کوم وعليكم السلام مو تیر شه پروګرام کې دولسم امام حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه شریف په باره کې مباحث کولو مودی بستر را رسیدم چې د امام غیبت کله نه شروع شو او د غیبت فلسفه څه ده مو تیر شه پروګرام کې عرض وک مختصر ذکر کوم چې امام علی سلام دوا غیبتونه یو وړو کې غیبت یو کټه غیبت وړو کې غیبت ته امام علی سلام 218 هجری نه چې کله امام حسن عسکری علی سلام شهید شروع شولا تا درې سوه شلنمې او شلتمې هجري قمري پورې دغه ادامه وه د دې غیبت وړوکي غیبت څه غیبتي صغرا ورته وي دغه وړوکي غیبت کې څه اویا کاله کېږي دي کې امام علیه السلام سره څلورو کسانو څخه څلور نیبان وو د امام علیه السلام البته هغه هر څلور په یوه ټیم نه وو بلکه کله یو وفات شوه نو بل د بیا نائب شولو پس نو څار سالور په یو ټیم د امام علی سلام نائبانو بلکې په نمبر وو څغو نمیدی اول نائبی عثمان بن سعید او عمری و بیا کله د وفات شد دی فرزند زوی محمد بن عثمان و څغه د امام علی سلام نائب شولو او مسلمانانو به خلکو وغه ته مراجعه کوله محمد بن عثمان ته مسایلو کې مختلفو مشکلاتو کې هغه به بیا امام زمان علیه السلام سره ملاقات کول او امام زمان علیه السلام به هغو مسایلو جواب ورکول او مشکلات بیا د خلکو حل کولو جی بالکل هغه د بعد بیا څه کله د وفات شه محمد بن عثمان هغه سه حسین بن روحین او بختی و څه
غاده امام خاصنه مونشو بیا به خلق دی ته رجوع کوله کله صدا وفات شه غده بعد علی بن محمد سمری څه دا بیا نه اب شولو کله د دې د مرګ اخیر ټیم راغللو نو امام علی سلام ورته ویلو څه ما تا د بعض بل شوک خپل ځان لپاره نیم نه مقرر کوم او چا توصیت ونه کی بس د تا وفات بعد ما کټه غیبت غیبت کبرا شروع کیږي څه د دې وفات همغه درې سوه شلنمې یا شلتمې هجري قمری کې وشولو د علی ابن محمد سمری څه د بعد امام بیا چا سره ملاقات نه کولو غیبت کبرا شروع شوله څه امام علیه السلام نه بیا اوندي نیبانو پوښتنه وکړه څه امام کله تا غیبت کبرا شروع شي نو د شیعه و مسلمانان د نور څوره مسلمانان دي خل دي د به چا ته رجوع کوي نو امام علیه السلام ویلو څه عمل حوادث الواقعات و فرج و فی حایل روات احادیثنا که چیرې داسې زمانه راغله څه د ما غیبت غټ غیبت شروع شولو نو دغه صورت کې بیا تاسو رجوع وکړو مجتهدینو ته مجتهدانو نه د مسایلو پوښتنه وکړو د غو خبرې د مو خبرې دي د غو حکم د مو حکم دی لذا دغه ځای نه بس غټ غیبت شروع شولو پس د امام علیه السلام څلور نیبان وو هغو څلورو نیبانو په ذریعه سره د خلکو مشکلات حل کولو کله څه غه وفات شولو غه د بعد مشکلات نن سبا زمانه کې ولی فقیه په ذریعه سره د مسلمانانو حل کیږي څه ټولې دنیا کې نن سبا خلکو مسلمانانو د ولی فقیه کوم مقام و منصب دغه ښې طریقې سره حیث کړلو نن سبا زمانه کې جی بالکل ډاکټر صاحب زر تاسو ډېره مننه کوم ډېرې ښې طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته خر خوږ مطلب هم ذکر کړلو خو پوښتنه به زه دغه وکړم کېدای شي موږ ګرانو کتونکو هم د ذهن کې راغلي وي غیبت څه سبب شولو چې د امام زمان علیه الصلاة والسلام غیبت ته لاړو جی که چیرې موږ وکړو د امام علیه السلام غیبت څو وجه ذکر شوي دي جی یوه وجه دغه ذکر شوي دي څه لکه څنګه علامه مجلسی هم بهار الانوار که یو باب دی بهار الانوار دو پنجو سم جل که یو سل یو صفحه بانده باب و تمحیص و نهی عن توقیت سا دی باب که دیر حدیثون ذکر کردی دی سا غی که غو حدیثونو که د غیبت فلسفه خیلیه دی غو فلسفانی و فلسفه دغه ذکر کردی دی سا د امامانو غیبت په ذریعه سره خدای متعال غواړي څه واقعي مؤمنان او هغه څه واقعي مؤمنان نه دي بلکې منافقین دي غه جدا کي دغه امتحان وکي داسې زمانه راشي څه هغه کسان څه منافق وو خپل ځانونه سرګند کي بلکل ګوره ته تاریخ کې وګوره پیغمبر اکرم زمانه نه کوم د یهودیانو کوم څه زمان دی کوم ارګنایزیشن ورته ویم یا څه ورته ویم کوم یوه سلسله دی پیغمبر اکرم زمانې نه یعنی حتی پیغمبر اکرم کله اعلان وکړه هغه زمانې نه دغو شروع څه پیغمبر اکرم څه طریقې سره ختم کی شهیدی کی خو موافق نشولو بالکل لذا خو دا طریقه اختیار که څه مسلمانانو کې اسلام په نامې وارد شي مسلمانانو منځ کې نوځي پیغمبر اکرم د شهادت څو ورته غو کوشش وکړه حتی تاریخ کې دا یو احتمال نشته چې پیغمبر اکرم خپل طبیعي مرګ باندې دنیا نه وي لاړ بلکل بلکې زهرو په ذریعه سره هغه شهید کړی وي دغه څه زمان کوشش دغه و چې دغه اسلام بنیاد نه ختم کړي دغه د یهودیانو کوم یو گروه و دیو څه وکړو د مسلمانانو منځ کې پټ شولو ورک شولو مکمل مسلمانانو منځ کې مسلمانانو دغه سوچ وکړه چې دغه کسان یهودیت ختم شولو یهودیت نه مراد یعنی اسرائیل کوم موساد دی البته یهودیانو کې معتدل کسان نن سبا زمانه کې خو اصل کوم اکثریت یهودیان کوم مقصد ورنه اسرائیل دغه یهودیانو دغه کوشش وکړه د اسلام جړنه لري کې د مسلمانانو منځ کې اختلافات دی او ونجه نه جوړ شولو د
اهل بیت او څوره شهادتونه کې غدي هو جنا وشولو. اول امام علی علیہ السلام شهادت نه ونه ستر وسه پورې نی پښته پرده د دیو ولا ټول ټکنیک چلی ده او د دیو ولا کوم طرز او طریقه و کوم جاسوسي و کوم دغه چل چلان و غټول دیو په ذریعه سره کنټرول کیده. جی اول امام شهید شولو، دویم شهید شولو، دریم شهید شولو، تا یولسم امام پورې دغه امت کې دغه معصوم امامان شهیدان شولو. دسه امامان سه غو سره علم لدونی و فضل و کمال که ټولو نه اوچت و ایوا گناه ایگ نه وکړی نه وړه نه غټه گناه، گناه نه څه شی و غه معصوم و. جی بالکل. او دسه علم ور سره و څه مکتب ته نه ولاړ، خدای متعال دغه سینه کې هغه علم اچولی و. او چا نه څه قسم سوال کولی غه سوال کې غه ناکام نه راتلو، همیشه په غه جواب غه سره موجود و. بېشک کله څه داسې کسان یولسو پورې کسان شهیدان شولو، نو خدای متعال ویلو چې تاسو سره د ما کوم نعمت دی، کوم رحمت تاسو باندې ما نازل کړی، کوم حجت تاسو ته ما در کړی دی، دغه تاسو سره قدر و احترام نشته دی. نو خدای متعال وکتو چې کله دی سلسلې کې ځینې کسان داسې پټ دي چې غم وکي مؤمنان دي، غه منافقان دي، دې دپاره د دولسم کوم حجت و غه پټ وساتل، د غیبت پردې کې وساتل. بالکل. دې دپاره څه زمانه دوره تیره شي، تیره شي څه د کوم پټ کوم څه زمان دی، کوم ګروه دی د پټ څه د خپل ځان مؤمن څرګندې خو واقعی کې مؤمن نه دی، چې یوه ورځ د دوره ستړی شي، څه نومید شي، څه شی څرګند شي. لکه ته وګوره څه څو سوه کاله مخکې یهودیان څرګند شولو، اصلا دا سلسله د یهودیانو والا مخفی و پټه وه. څو کاله مخکې څرګند شولو د وجود اثار یې وکړ، راغلو فلسطین والا ځمکه مسلمانانو نه واخیسته، غزه یې قبضه کړلو، څغه یې قبضه کړلو، ورو ورو د عربو کوم ملکونو هغو باندې حمله وکړه، هغه یې بالکل څه بیا ورته واپس یا څه طریقې سلغه کړو. خو اوس هم د عربو کوم ملکونه دي، مثلا اردن دی، مصر دی و غیره، مثلا لبنان دی، لبنان که البته چونکه الان اوس کې کوم حزب الله کوم تنظیم دی، هغه چونکه اثر رسوخ زیاتی ویل دی، نه مخکې هم د اسرائیلو زیات اثر رسوخ و. بالکل. مصر کې، اردن کې، نورو ملکونو کې، د عربو، د اسرائیلو، حتی عربستان کې د اسرائیلو غټ اثر رسوخ دی. جی داسې کله څرګند شولو، اوس زمانه کې دغه پته لګېږي څه څوک د دغو حمایت کوي، واقعا مؤمن نه دی، واقعی مؤمن نه دی، هغه کس څغه د دښنه، هغه دښمن څغه اسلام بالکل بېخو بنیاد نه ختمیي، دغه حمایت کوي، هغه مقابل کې هغه مسلمان څغه د دیو مخالفت کوي، هغه دغه اواز اوچتوي څه ای مسلمان یا للمسلمین وګورو، دغه کسان غواړي ستاسو جی خپل صحیح لیارې نه منحرف کی، دا کسان غواړي اسلام نبود کی، د دښمن او پیژنو، دې مقابل کې د څه مسلمانان وي. پس اوس وګورم څه واقعي مسلمانان شو، واقعي مؤمنان او مسلمانان شو دي، او کوم غیر واقعي مسلمانان او مؤمنان شو دي. څه کده له داسې زمانه راشي څه کی خدای متعال د مؤمنان امتحان واخلي، او واقعي مؤمنان سرګند شي، او کوم غیر واقعي مؤمنان دغه هم سرګند شي، دښته کې خدای متعال د ظهور زمینه فراهم کی، او د زمانه کې ایمان بیاره سی خپل ځان سرګندی، او هغه خپل هویت اظهار کی څه زده پیغمبر مسیح او دلیون مرتضان مسیح او زده امام حسین علیه السلام فرزندی. جی بالکل. ډاکټر صاحب زه تاسو ډیر مننه کوم، سره دا مې وخت راغلی دی. ګرانو کتونکو صحیح ودا مخلو، دا مې د بعد بیاره خپل پروګرام ته انشاءالله. گرانو کتونکو وړه ودا مخلو، د امید به تاسو په خدمت کې بیا حاضر کیږو. گرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو حاضر یو. جی ډاکټر صاحب تاسو بیان کولم ګرانو کتونکو ته. جی پس یو سبب ته غیبت امام علی سلام د سازمان و دغه کوم گروه و څه د ځان پټ ساتلی و اوس څرګند شو. قرآن مجید کې هم دې په باره کې آیه موجوده، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان الیهود اشد عداوة،
څه ای دومباله دي څه يهوديان دي څه غد ام مسلمانان او ام مؤمنان تاسو سره سخت تاسو سخت د خنه ده دي شد بالکل عداوته ټول از سخت خنه په دنیا باندې او يهوديان دي. جی بالکل خب کله قران مجید د خبره کې د قران مجید د خبره ریختون کېده کله مو کسون پیغمبر اکرم زمانه کې پیغمبر اکرم د بد یو خپل زنونه پټ کو پس مسلمانانو زین کې ویلو څه دی ای کی خو یت یهودیان ته تاسو سرسخت تخ ندی یهود خو نشتا دی نن سبا وکس هغه یهود را څرګند شول او ټول دنیا کې غواړي دغه نظریه هم دادی که اگر د یهودیانو نظریه پړاو کې غدا دی څه وایي څه ټول انسانان لکه مخکې مو عرض کړی څه ټول انسانان دا نعوذ بالله نجس دی دا حرام زده دی دا په کار د یهودیانو نه قربان شي پس صرف یهودیان په بری کې څه دا نجات یافته دی اونده به نجات موندی اونده بهشتی نو نور ټول کسان شه دی ټول خلق جهنمی دی اصلا نور خلق انسانان نه غنی فقط خپل زنونه انسانان غنی دی وجه نه تو وګوره څه فلسطین کې نور زو کې وړ وړ مشومان قتلېږي غو اصلا زړ کې رحم جن نرسي بالکل چون کې غو عقیده د است په کار دی مونه قربان شي یو تا وجه دی بلد وجه د دې څه لکه عرض مو وکړه دی وجه نه دا امامان امام دولسم امام غیب شولو سو یو امام راغللو شهید شولو بل امام راغللو شهید شولو خدا تعالی او غختو سر د دولسم امام خپل حجت پرده کې وسطی څه خلق د شهید جنکی لکه مخکې پروګرام کې عرض کړی و څه دوره دایره امامانو باندې رتنګ کړله څه یو لسم امام زمانه کې اصلا چوک د امام علی سلام کور ته نږدې کېدی نه شو او بکه د اول نه یو څه کوم و د امامان عثمان بن سعید عمری ده بکه د مقرر کړی اون دی د پر از ته کسا کا چوکم تا ولی دو څه دی کور کې پیدا شو یا چا حمل و مت اطلاع را کړ څه فورن غکس قتل کړو چون کې حدیثو په مطابق غو تپات و عادت د ایولاسم امام حسن اسکل سلام فرزن به پیدا بیگی اونقه به دمو د حکمرانی سلطنت تخته ختم کی او مو ده پراب ده زحمت و کلفت سبب جور شی دی وجه نگو کشش دواسه ده سشه کی ختم کی رسان اونقه زمانه نگو کشش دواسه ده شهید کی خدا نتال ده ده غیبت پرده کی وسط الو دی وجه نگو امام علیه السلام په باره کې حدیثونو کې علی شهید سره ربیع الانام غد بشریت بهار دی بالکل کله بهار شي بهار کې کله ګلونه گل تازه شي نو انسان زړه ور سره خوشحالیږي امید پیدا کیږي د انسان بهار کې انسان همیشه زړه خوشحال وي به طرف ته چې ته مرغي وي ځناور وي غه خوشحال وي ته ګوره بهار کې ته وګوره پرنده مرغي خپل لوزونه کې او د خدای متعال حمد او ثنا وی بالکل لذا ربیع الانام ویل شوی دی بل حدیث کې ورکته ویل شوی دی زهرۃ الایام د روزگار او د زندگی خوشحالی زهره خوشحالی بالکل پس کله د څه یو وجود وی څنګه ربیع الانام وی بهار وی بشریت لپاره او خوشحالی او خرسندی وی زمانه لپاره د څه کس خدای متعال وره پرده کې ستی څه دغه دو راحت پرېسه دغه بشریت دیته آماده شي خپل ځان آماده کی خپل ځان تیار کی دیته څه یو منجی راشي غوته نجات ورکی دی ظلم او ستم نه اوس کله غ ظهورو کی د ټول غ سره ور سره شي او ظالمانو کوم لسونه دیغه دی ظلم نه کوتاه کی او پرې کول بل و سبب سوا جره غلی دی حدیثونو کې غیبت پرغه در غلی دی و حدیث که دیشان سر غلی دی داد خدای متعال اسرار نیو سر دی لکه اخیری لکه دست والزین که رسید ولد نبوت سلسله پیغمبر اکرم بانی ختم شد دیو جواب دادی سه چون که نبوت داد خدای متعال اسرار نیو سر دی خدای متعال دی بانی پویگی نو د دولسم حجت دولسم امام غیبت هم دم ده خدای متعال اسرار نیو سر دی بلکل لکه سنگی حدیث که هم رغلی دی چه امام علیه السلام نه پختنه وکت چه ده غیبت سر چه دی امام علیه السلام ورطویلو چه دی سر سر خدا متعال سره دی اموت هم ده اجازت نیشت ده دی سر مو دی راست تاست مو وخیم
در از به آل سرګندې کله د ولسم امام جی ظهور وکي او بالکل غب خپل د غیبت راز به خلکو ته بیان کی، لکه څنګه حضرت خیزر پرده کې دی او پټ دی چې کله خدای متعالی او غختو حضرت موسی ته غوښي، حضرت موسی علیه السلام غته اکوم علم و حکمت غی ورته وخیل، در حالی که غ پټ و مخفی و. خو همدې شان سره دولسم امام هم دی، اگر چې غب مخفی دی خو بیا هم خلکو ته فایده رسوي. بالکل، لذا دا د غیبت اسرار دی څه ځنې حدیثونو کې راغلی دي څه د غیبت سبب مویم، نه څه امام خپله وخت دی یا خدای متعال خپله وخت دی. خدای متعال لطیف دی، غ همیشه د پر خپلو بندگان لطف کوي. خدای متعال مهربان دی، رحمان و رحیم دی، رؤوف دی، همیشه ده برای رؤوف دی، رحمان و رحیم دی، همیشه ده برای دست نس منقطی شی. خود داغ لطف و مهربانی و رحمانیت و رحیمیت چا قد کرده ده مومو انسانانو قد کرده بشریت دی و جنس یو نبی خدای راستاول غا نبی قتل کن، مثلا حضرت صلیح راستاول ده اوخه زبا کرده لبخه ور تپره که غنیمتون ازانون ختم کن، موسی علیه السلام زمانت نه نور و امامان زمانت نور انبیاء زمانه ته، بیا امامان زمانه که هم اندیشن سر یو امامی راست اول قتل که بل بل اخیر که خدا متعال ورته ولس ای بندگانو تاسو سره د ما نعمت قدر نشته، قدر نشته تاسو د نعمت کفران کو دی ورنه پرده کې وسطل دی هدا پر صدقه بشریت دوره تگی شی دغه امام سخپل فریدونه و کی سوری وی څنګه د بعد خدا متعال دغه سرګند کی اوغته د زړونه دغه قبل اول ته د زړونه شوی امداوی او تیار وی. لکه زه تاسو ډېره مننه کوم، غواړو اوس اثرات غیبت باندې خبرې ترې وکړو. دې کې خو شک نشته چې د امام علیه السلام غیبت ډېر اثرات دي، خو موږ سره د اهل سنت کوم وړونه دي غو اندغه اشکال مو باندې ډېر کې چې د غیبت څه اثر دی. اشکال دغه دی چې غیبت څه اثر دی ولې امام غیب شوی دی، در حالی که امام وجود فلسفه داری چې خلق و نقص کوم خلق و دیگه به طرف کی امر و نهی و کی جمعه که کل غیب دی نو دا اصلا ده وجود عبست بیهوده ده، یعنی خلق تا فیده نشی رسوی. دی یو جواب داده چه امام علیه السلام با وجودی که چه غیب ده، غیب مقصد ده نده چه اصلا لار دی و زیکی پرت ناسته، امام سرگنده موسترگو نه غیب ده، موسترگو بانده پرده دی. بلکل یو انسان ده، مثال در تدیر کنم، یو انسان دی مثلا ده ما بچه دی زه اعلان مکنس ده ما بچه ورک شو لار و نور و ملکو تا و زنده دی خو خلکو نقد شده دی غیب دی چو کی پیجنی نه زب نشانی ور تدیر کنم که دیشی غا شکل و صورت بدل که زی او خلگی او نپیجنی موجود دی خلکو منز که خو چو کی نپیجنی. امام علیه السلام ده البته امام علیه السلام تشبیه دی سره مونشو گوه، خو امام علیه السلام موجود دیمو منز که حتی در خلق و مشکلات حل کهی. بلکل در حالی که خلقی پیشنی هم نه که دیشی یو کس پوی نشی سه دقا امام دی دقا مشکل حل کهی، در خلق و مشکلات حل کهی، مسائل حل کهی با وجودی که خلق پیشنی نه. دویم خبر داد سه ده امام لسان وجود فلسفه دادی سه خلق ورنه علم و حکمت و مسائل ورشی رجوع ورته وگی و که این کچه امام ظاهر وی ده امام علیه السلام به آقا هشور نشور سکون ده امام علیه السلام شل پینزه کاله و جی بلکن. امام علیه السلام شل پینزه کاله موجود و خوکر که خانه نشین و امام و خو اصلا ده وجود موجود و خو خلق وقت مراجعه نکول امام علیه السلام هم دیهد کده، یعنی دست لازم نده چه امام حضیر وی موجود وی غن خلق فیده واخلی، کل از خلق ورت روجونه که بیا هم موقع اشکال پیخرتی چه ولی در امام دی خلقو تا بیده نرسید. بهرحال دی امام علیه السلام دی غیبت فلسفه لکت سنگی موخیله چون که دی امام دی قتلی دو دی شهدت خطر و دی وجه نخونه و تالغا غیبت پرده که وسطل، در حالی که غیبت پرده که دی بیا هم فیده رسی انسانیت لکت سنگی حضرت خضر علیه السلام پتو را سرگنش حضرت موسی علیه السلام ته آغا حکمتون علمی و خیل سدی بانده داغا آیا دلالت که
حضرت خضر علیه السلام در حالی که څنګه سرګان نو هغه علم نه خلکو استفاده کوله. خدای متعالی ارشاد فرمایي کهف صورت کې 15 شپته او شپږم شپته آیات کې فوجد عبدا من عبادنا، حضرت موسی علیه السلام د مو بندگانو یو بنده یعنی حضرت خضر علیه السلام وکت وی موند اتینه رحمتا من عندنا، سغت مو خپل رحمت عطا کړی و وعلمنه من لدن علما، او موږ ته علم لدونی ورکړی و. بالکل صدی ببارکی مو مخ کیم بحث کرده و چه علم لدونی بانده یو دلیل دغه آیات قال له موسى غت موسى علیه السلام ویلو حضرت خضر علیه السلام هل تبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، آیا زد تا پیروی که ویشم اگو شیانو که چه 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 خدای متعال تا خیلی دو تا پزاری سر خلق مستفیز که خلق تا خیلی دغه زمکی بانده ده خدای حجت یو خپل علم پرشانه، آیا زد تا دیکی پیروی که ویشم دین مقصد مدادی چه خدای متعال که خپل حجت قرار کرده ده، اگر چی پرده هم بیا هم خپل علم و خپل حکمت و خپل فضل و کمال خیلی سکونزه که ضرورت بخشید. دکتر صاحب مو سره وخت هم په پیراسي دو باندې خو زه د دوه پوښتنې کوم چې موږ ګرانو کتونکو تاسو دي خرو جوابات لري کې غدا څه موږ ګرانو کتونکو کې ذهنونو کې مدا سوال لري چې او پوښتنې هم د ډیر کې امام زمان علیه الصلاه والسلام عمر ډوره زیات دی، هې دي څه دلیل دی مو سره؟ جی البته یو حدیث بل ذکر کوم بیا طول عمر تر رسام، بل حدیث مو سره قال سلیمان یو کس و صحابي و غیر ما صدیق علیه السلام ته ویلو فکیف ینتفع الناس بالحجت الغائب المستور، کله سه یو امام غیب دی پټ دی نو څنګه بغنمو فایده اخلوم، امام علیه السلام ورته سی کما ینتفعون بالشمس اذا سترها الصحاب. بالکل لکه څنګه تاسو میره سترګ نه څه فایده اخلو کله اوره کی پټه شی بیا هم غمیر سترګ دی روانه تاسو استفاده کو. بالکل شون سره امام هم دی اگر شی غیبت فرده کړي خو بیا هم د غرونانه تاسو فایده اخلو. بالکل کچری مو وکسون د امام علی سلام د طولانی غیبت وجه امدغه مو وجه نه دی صدی باندې مو سره دلیل قران مجید کې مشته حضرت موسی علی سلام انس وکاله غیب وو جی د سنه د طولانی عمر ناممکن وی طولانی عمر قران مجید کې ذکر شته، بلکې زبده ویم څه کوم مخ کې کسان وو مخ کې کوم سوره مخ کې بشریات وو او عمرونه زیات وو حتی 200 وکاله عمر هم کړه دې مثلا ذوالقرنین یا لقمان حکیم وغیرہ څه دیو ذکر غلې دي دیو ډېر زیات عمر کړه و. بالکل اندیشن حضرت نوح علیه السلام نه سوا یا زر کاله عمرې کړه و. بالکل لذا او طولانی عمر کول د ممکن دی او قران مجید کې ذکر نه راغلی بلکې واقع هم شوه دي ځنې کسان د سیو سو طولانی عمر و. اما د سوالې عمرې طولانی دي ته دی راس سره مخ کې ذکر ک سیا امام شهادت خطر و یا مومنین و امتحان و صدا طول رجم که ام شهادت و ام مومنینی و خطوط امتحان که چونکه اگه پرت کن سازمان و خطوط دا کس داغ حجت ختم که از مکه حجت نختم شی و اسلام بیخ و بنیاد نه ختم شی دیو جن خدای متعال او خطوط دا اسلام بقی پاتی شی ترویزه قیامت فوری حلال و محمد حلال الى یوم القیامه حرام و محمد حرامان الى یوم القیامه اندیشن سر قرآن و سنت تر روز قیامت پر بقی پاتشی دیو جن خدای متعال او خصوص ده حجت زنده پاتشی سه دی حجت به ذریعه سره د خدای متعال دین و اسلام زنده پاتشی رضا تاسو ډیر مننه کوم وختلو چې شرایط ظهور امام باندې خبرې تلې وګو خو وخت مو سره اوس پیته رسیدلې ان شاء الله موږ نو کتون کو تاسو کوم خرو خوګ بیان وکړه غنبی خرو غفده خستې وي تاسو ډیر ډیر شکریا ادا کوم ډیر مننه گرانو کتونکو دغه پروگرام اوس مونږ پیته ورسیدو راتلونکي پروگرام پورې تاسو ټول خدای باندې سپارم الله په امان. لی خمساتون اطفی بهم حر الجحیم الحاطمه المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمه